السلام علیکم خوږو کتونکو. مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته یو څو کمانډ ښودلی او لږ شان سیټینګ درته هم ښودلی په کالي لینکس کې. نو په دې ویډیو کې به هغه ویډیو لږ مخکې نوره بوځو. نو تاسو ته ما په اخر کې چې کوم کمانډ ښودلی هغه و نیو ډایرکټري به څنګه جوړی. نیو ډایرکټري ما تاسو ته جوړه کړې وه او هغه فایل دا دی، هغه فولډر دا دی نیو ډایرکټري والا. دا نیو ډایرکټري ده او دا ما په کم ډیسټینیشن کې جوړه کړې وه، په ډیسکټاپ کې. ډیسکټاپ کې ما ځکه جوړه کړې وه چې تاسو ته ښکاري چې زه څه کوم، نو هغه تاسو ته بیا شو کېږي که نه په دې ډیسکټاپ باندې. نو دې دپاره موږ چې کم کار کوو نو هغه په دې ډیسکټاپ باندې کوو، ډیسټینیشن به ډیسکټاپ وي. نو راځئ چې اوس دا ډایرکټري ډیلیټ کوو. نو دا ډایرکټري به څنګه ډیلیټ کوو، د هغې دپاره زه تاسو ته کمانډ ښیم. نو د ټول نه اول به ټرمینل کولاو کو کمانډ لاین دپاره. نو دا ډایرکټري چې ډیلیټ کوو نو د ټول نه اول به تاسو څه کوئ، تاسو به هغه ځای ته ورننوځئ کوم ځای کې چې هم دا ډایرکټري جوړه کړي. نو دا ډایرکټري موږ په ډیسکټاپ باندې جوړه کړې ده او موږ اوس په کمانډ لاین کې په کوم ځای کې موجود یو، موږ د کالي کوم دغه دی ډایرکټري د روټ هغې کې موږ موجود یو. نو د روټ نه به موږ لاړ شو اول ډیسکټاپ ته او بیا ډیسکټاپ کې به موږ دا فایل دا ډایرکټري ډیلیټ کړو. نو ډیسکټاپ ته تلو، تاسو ته طریقه معلومه ده. ډیسکټاپ ته لاړم. اوس ډیسکټاپ کې نیو ډایرکټري دغه موجود ده. دا ډایرکټري به څنګه ډیلیټ کوم هغې دپاره به تاسو کمانډ ولیکئ RM، مطلب دا چې تاسو یې ریمو کوئ او بیا به -R ولیکئ او بیا به هم دغه ډایرکټري ولیکئ. دغه ډایرکټري چې لیکئ نو تاسو به نیو او انټر به کوئ. نو تاسو کتی شئ دغه ډایرکټري ریمو شوه. اوس ډایرکټري چل تاسو زده کو چې څنګه به جوړوئ ډایرکټري نیو ډایرکټري او بیا به هغه ډایرکټري چې که تاسو نه یې خوښه تاسو یې ډیلیټ کول غواړئ نو هغې طریقه مې هم درته وښودله. اوس به بل یو کمانډ درته ښیم، په هغې باندې به تاسو نیو فایل جوړولی شئ، هر رنګي فایل وي هغه تاسو پې جوړولی شئ. او بیا که تاسو هغه فایل ډیلیټ کول غواړئ یا هغه ایډیټ کول غواړئ یا په هغې کې څه ورډ ایډ کول غواړئ نو هغه هم تاسو کولی شئ. هغه به طریقه به هم تاسو ته ښیم چې فایل به څنګه کریټ کوو او هغې کې به څنګه چینجز کوو. نو راځئ چې اوس فایل تاسو ته کریټ کړم، هغې چل درته وښیم. د هغې 2 طریقې درته ښیم. په یو طریقه باندې تاسو فایل جوړولی شئ او په بله طریقه باندې تاسو هم نوی فایل جوړولی شئ او هم په هغې کې به څه لیکلی شئ. او یا په هغې طریقه باندې تاسو کوم چې موجوده فایل وي، کوم چې جوړ شوی د مخکې نه، هغې کې تاسو چینجز کولی شئ، هغې کې څه لیکلی شئ. نو تاسو به ولیکئ ټچ او بیا کم سپیس به ورکئ، بیا چې کم فایل تاسو جوړول غواړئ هغه فایل نوم به ولیکئ او بیا به ډاټ ولیکئ او چې کم ایکسټنشن والا فایل تاسو جوړول غواړئ هغه ایکسټنشن به ورکئ. نو زه ټکسټ فایل جوړوم نو زه به TXT ایکسټنشن ورکوم او بیا به انټر پریس کوم. نو تاسو کتی شئ په ډیسکټاپ باندې فایل کریټ شو، صحیح شوه. اوس تاسو ته یو طریقه ښیم چې دې فایل کې به څنګه تاسو ایډیټینګ کوئ. هغې دپاره به تاسو څه وکئ، تاسو به ولیکئ کیټ به ولیکئ او بیا به ګریټر دین ساین ولیکئ او بیا به تاسو کالي فایل لکه ما چې کم فایل جوړ کړی هغه فایل نوم به ولیکئ. تاسو چې کم فایل کې چینجز کول غواړئ، څه پکې لیکل غواړئ، هغه فایل نوم به تاسو ولیکئ او بیا به انټر پریس کئ. نو ما انټر پریس کړو، نو تاسو کتی شئ لاندې لاین راغو او لاندې لاین کې هیڅ هم نشته. نو په دې کې تاسو اوس څه لیکلی شئ، صحیح شو. زه پکې اوس تاسو ته لیکم اوکې. دا لیکل ما وکړه په دې فایل کې، دا اوس په دې فایل کې وشو دا لیکل. اوس زه غواړم چې اوس زه انټر ووهم خو دا لیکل نه ختمیږي. نو زه به یو بټن تاسو وښیم چې کله هم تاسو یو کمانډ ختمول غواړئ نو هغې دپاره به تاسو څه کوئ، تاسو یو کمانډ لیکئ او هغه تاسو وایئ چې دا دې ختم شي، یا یو کمانډ تاسو رن کوئ او هغه رن کېږي او تاسو وایئ چې دا دې ختم شي.
یا تاسو لیکل وکئ فایل کې او فایل تاسو وایي چې اوس دا ځای نه ختم شي او نوی کمانډ لاین سټارټ شي، نو هغې دپاره به تاسو څه وکئ، تاسو به کنټرول ولیکئ، تاسو به کنټرول بټن باندې پریس کئ او پلس سی بټن به پریس کئ. کنټرول او سی بټن به تاسو په یو ځای پریس کئ، کنټرول سی ما ووالو، نو کم مخکینی دغه چې و هغه ختم شو. اوس مخکینی کمانډ ته واپس رالم. اوس زه غواړم چې آیا په دې فایل کې دا لیکل وشو که نه، نو هغې دپاره به تاسو څه کوئ، یو فایل تاسو چې کوئ چې په دې فایل کې دننه څه دي هغه په کمانډ لاین باندې تاسو اوپن کوئ، نو هغې طریقه درته هم ښیم. نو زه اوس دغه فایل اوپن کوم په کمانډ لاین باندې، نو هغې دپاره به تاسو څه وکئ، تاسو به دغه کیټ ووهئ او سپیس او هغه فایل نیم به ورکئ. نو تاسو کتای شئ هغه فایل کې دا لیکل شوي دي، دا فایل مونږ ایډیټ کو، په دې کې مونږ لیکل وکړه او هغه پکې راله. اوس زه غواړم چې هم نوی فایل جوړ کم او هم په هغې کې لیکل وکړم مخکینی فایل کې نه، نو زه به څه وکړم، نو هم دغه بره کمانډ به ووایم. نو اوس زه تاسو ته یو بل ټریک ښیم. تاسو اوس په مخه یو کمانډ تاسو ورکړی وي او هغه تاسو دوباره لیکئ او تاسو غواړئ چې هغه زوړ کمانډ دې واپس راشي، نو هغې دپاره به تاسو وکئ کیبورډ کې چې کوم ایروز دي غشي دي هغې کې به برنی ایرو تاسو کلیک کئ، نو تاسو کتای شئ چې کوم زاړه کمانډ دي هغه راوړي ماته. نو زه به هغه کم کمانډ دی کیټ والا هغه به واپس راولم، په ایرو باندې ما هغه راویستو. زه اوس غواړم چې نوی فایل کریټ کړم، دغه زوړ فایل نه نوی فایل جوړ کړم، په هغې کې لیکل دي وکړم. نو هغې دپاره به تاسو څه وکئ، هغې کې به تاسو دغه نوی فایل زه نوم ورکوم. اوکې ما نیو فایل ورکو، لکه زه دا فایل جوړوم او بیا انټر پریس کړم. نو اوس تاسو کتای شئ هم نیو فایل جوړ شو او کوز مونږ څه غواړو په دې کې لیکلی شو، صحیح شو. او دا اوس زه پکې څه لیکل نه غواړم، هغه ما تاسو ته ښودلو. نو زه به اوس واپس کنټرول سی ووهم چې دا کمانډ ختم شي. اوکې او اوس زه غواړم چې زه یو فایل ډیلیټ کړم. یو فایل ډیلیټ کول دپاره به تاسو څه کوئ، تاسو به هم هغه مخکینی لکه څنګه چې ډایرکټري هم ډیلیټ کوله هم هغسې به تاسو کوئ. زه هغه زوړ چې کوم چې په دې باندې ډیلیټ کېږي دا فایل او که نه کم ډایرکټري والا چې دی، نو زه به نیو اوس دغه فایل ولیکم. فایل مو ولیکلو، نو تاسو کتای شئ چې هم هغه یو کمانډ کم چې ما ډایرکټري ډیلیټ کولو لپاره یوز کړی هم هغه تاسو د فایل ډیلیټ کولو لپاره هم یوز کولی شئ، صحیح شو. دا طریقه مې درته هم وښودله. اوس دا بل فایل هم ایسته ډیلیټ کوم، نو هغې دپاره به تاسو دغه زوړ کمانډ واپس راولئ. زوړ کمانډ واپس راویستو دپاره ما تاسو ته طریقه وښودله. زوړ کمانډ مې واپس راویستو، صرف فایل نیم چینج کوم. فایل نیم چینج کولو دپاره به زه نوی فایل ولیکم او ټیپ بټن به پریس کړم، نو هغه فایل هم ډیلیټ شو. اوس خوږو کتونکو تاسو ته یو بله طریقه ښیم. زه واپس دې روټ ته ځم، روټ ته چې ځم سی ډي سپیس ډیش روټ ته واپس لاړم. اوس که تاسو غواړئ چې د دې روټ یوزر نیم دی څه شو، د دې پاسورډ تاسو چینج کول غواړئ، نو هغه پاسورډ به څنګه چینج کوئ، نو هغې دپاره به تاسو ولیکئ پاس، دا کیورډ به تاسو ولیکئ په کمانډ لاین کې او بیا به انټر پریس کئ. انټر هم پریس کو، نو اوس تاسو ته راوړېدو چې نیو دغه پاسورډ ورکئ، تاسو به نیو پاسورډ ورکئ او بیا به زه اوس ورکوم ما هغه سیم پاسورډ واپس ورکړو، نو تاسو به چینج واپس ورکوئ. اوکې اوس دا پاسورډ طریقه مې تاسو ته وښودله چې پاسورډ به څنګه چینج کوئ. یوه بله طریقه درته ښیم، تاسو به په وینډو 10 کې چې کوم خپل نیټورک آی پي معلومول هغې دپاره تاسو ولیکله آی پي کمفیګ، خو دلته کې لږ بدل شان دی کمانډ، تاسو به ولیکئ اف کمفیګ.
هلته به تاسو آی پی کنفیګ ورکول، دلته به تاسو ورکوئ، تاسو به دلته کې اف کنفیګ ورکوئ. نو تاسو ته به آی پی راوړي او زما آی پی دا دی، آی پی اډرس تاسو داسې معلومولی شئ.